بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو تاسو د دې شاید نور دا خبري اورئ د دې نه په ځبه استاسو سره اوسو خبري. तबलीगी हजरात भी ऐसे हैं, बैग बांध लेते हैं, मुझे अल्लाह के रास्ते में निकलना है, बीवी बच्चों का क्या होगा, सऊदी के मुसाफिर मुझे भीख देंगे, मेरी बीवी बच्चे खाना खाएंगे, और मैं किस्से याद करके सफेद कपड़े इत्र लगा के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लोगों को किस्से सुनाऊंगा. कल पहले जन्नत जाएंगे, हमसे कैसा बोला बरबत कुछ नहीं. जब तुम्हें भूख लग जाती है मस्जिद का चंदा बॉक्स चुराते हो. عزتمندو تاسو دغه بدبخت انسان دغه شاهدان نور دا خبري اوریدلی دا په تبلیغیانو بسې دلته بکواس کړی دی او مال افسوس په هغه مولا راشي چې یو مولا هم د خبرو حمایت کړی دی او زما د ذهن مطابق خبرې کړي دي. نو دغه بکواس کړی د خبرې څنګه کړي دي او د مخ کې په نور ویډیوګانو کې څومره بکواس کړی دی خو تا ته د حقیقت معلوم نه دی او په دې خبرو کې تا صحیح سوچ نه کړی چې د څومره غلطیانې کړي او ته چې زما د ذهن مطابق صحیح خبرې کړي دي. د تبلیغانو باندې یو اعتراض دا کړی دی چې بس تاسو سپینې جامې واغوندئ او عطر ولګوئ او خلکو ته چې کوم دی هغه قصې بیانوئ. نو عطر لګول هم سنت طریقه ده، سپینې کپړې اغوستل لا هم بهتره او افضله طریقه ده. په حدیث مبارک کې ورته غوره کپړې ویلې شوي دي. دغه رنګې قصې بیانول دا هم چې کوم دی بهتره طریقه ده. دا هر یو کار بهتر دی خو چې کله پې ستا ذهن کار شروع کړي ته د پیسو د دنیا په لالچ کې د دین سره ستاسو تعلق دی او د دین نه ته څه خبرې. الله رب عزت په قرآن پاک کې په سورة یوسف کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. یقینا د دغه مخکینی قومونو د دغه پیغمبرانو په قصو کې عبرت دی د عقلمندو دپاره. دلته راله چې د عقلمندو دپاره په دې کې عبرت دی. نو چې په تا کې عقل نشته دی نو ته د دغه عبرت نه څه خبرې. الله رب عزت وایي په دغه قصو کې عبرت دی او ته د خلق قصې بیانوي. د لوط علیه السلام د قوم په قصه کې عبرت دی، د نوح علیه السلام د قوم په قصه کې عبرت دی، د صالح علیه السلام د قوم په قصه کې عبرت دی، د ابراهیم علیه السلام د قوم په قصه کې عبرت دی، د فرعون، د حامان، د قارون، د موسی علیه السلام د دغه ټولو خلکو په قصو کې عبرت دی. نو که دا تبلیغان دغه قصې بیان کړي دا خو الله رب عزت وایي چې په دې کې عبرت دی. نو ته بیا ولې په دغې پسې خنداګانې کوې؟ نو د قرآن پاک نه نه خبر ځکه خو دغه اعتراضونه کوي. او بل به تبلیغانو دا الزام لګولی دی چې په جومات کې کله تاسو وږي شي او ستا ضرورت راشي نو بیا چې کم د چاندي بکس یا هغه ماته وي د هغې نه پیسې راخلئ. نو کم تبلیغي دا کار کړی دی؟ په کم ځای کې دا تبلیغانو دا کار کړی دی؟ دا د هم الزام ولګو. کله ته به تبلیغانو پسې بکواس کې، کله چې کم دی په مسافرو پسې بکواس کې، کله په غریب پسې بکواس کې. ستا په ذهن کې څه دي؟ ستا ذهن چا جوړ کړی دی؟ ستا هم غلطي د غستانه زیاته غلطي ستا د والدینو ده. دغه چا ده چې ستا تربیت یې صحیح نه کړی. که چېرې هغوی ستا تربیت صحیح کړی وی نن به تا داسې بکواس نه کولی، نن به تا چې کوم دی داسې غلطې خبرې نه کولی. دا د دغه شاهدانو حقیقت دی چې تاسو ته مخې ته راغی چې کله په تبلیغانو پسې، کله په دیندارو پسې، کله په مسافرو پسې، په غریب پسې دا بکواسونه دي هر ټیمي. او بل زه دغه شاهدان ورته یم په دغه تبلیغانو پسې ته بکواس کې نو دغه تبلیغ خو دومره برکت دی. که یوسف یوحنا چې اول عیسایو وروسته تبلیغ د برکت نه هغه محمد یوسف شو. دغه رنګې جنید جمشید اول چې کوم دی هغه ډمو د تبلیغ د برکت نه هغه دینداره شو. دغه رنګې شهینشاه باچا اول چې کوم دی ګانو ولکسو وروسته تبلیغ د برکت نه شاه جهان باچا نومې شو او یو دینداره شو. دغه رنګې شاه سوار اول یو ډمو په سټیجونو باندې به هغه ګانې ویلي تبلیغ د برکت نه چې کوم دی هغه دینداره شو. دغه رنګې په نن سبا کې شاه ولی الله اول چې کوم دی هغه ګډېدل او چېرته ډانسونه یا تبلیغ د برکت نه چې کوم دی څنګه دینداره شو. او بیا نن سبا معاویه چې اول ګل چهاد نومو څومره د هغې فحاشي او د هغې سسه نه و خو تبلیغ د برکت نه هغه څومره دینداره شو. زه به تا ته کم کم کس یادومه، د کم کس نوم به تا ته مخې ته راوړمه. یو نه دی بېشماره خلک دی چې تبلیغ د برکت نه هغوی دین ته راله، هغوی د یو غلطې زندګۍ نه یو ښه زندګۍ ته راله او ته به دغې خلکو پسې بکواس کوې، په هغوی پسې چې کوم دی ردې بدې وي. لهذا
که خپل دنیا ګټې خپل دنیا ګټه، که په حرامې ګټې او که په حلالې ګټې او که به جایزې ګټې که به ناجایزې ګټې، خو په دغې تبلیغیانو پسې بکواس مه کوه. هر کس الله رب عزت په تبلیغ کې او په دغې دین کې چې کوم دی هغه نه قبلوي او نه لګوي. او بل خو تبلیغ د قرآن او د حدیث نه ثابت دی. حدیث مبارک کې راځي بلغوا عني ولو آیه. دغه رنګې قرآن پاک کې راځي الله رب عزت فرمایي کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. د دې آیت نه چې کوم دی هم تبلیغ ثابتېږي، خو چې څوک په دې باندې پوهېږي نو بیا خو ته د قرآن نه منکر او د احادیثو نه منکر یې. ستا دې ذهن ته چې موږ ګورو ستا دې خبرو ته ګورو، نو الله رب عزت ته موږ د داسې بدزبانۍ نه او د داسې بکواس کول نه وساتي. وما علینا الا البلاغ.